अस्सलामुअलैकुम मलगरू په دې ویډیو کې به خبره کوو د افغانستان د کرکټ په حواله سره چې افغانستان کرکټ ټیم د کرکټ په دنیا کې څنګه دومره زر ترقی او پرمختګ وکړو. که تاسو ګورئ نو افغانستان د کرکټ دومره غټ تاریخ نه لري، یعنی افغانستان پوره 100 کال هم تاریخ نه لري چې افغانستان کرکټ ته راغلی. دین علاوه که تاسو وګورئ نو ویسټ انډیز، آیرلند، زیمبابوي داسې غټ ټیمونه چې کوم دی 50 کال تاریخ لري او بیا هم د ورلد کپ نه بهري ورلد کپ لپاره کوالیفای نشي کولای، یعنی په ورلد کپ کې نه لوبېږي. خو افغانستان کرکټ ټیم پوره 100 کال تاریخ لري، بیا هم په ورلد کپ کې لوبېږي او په ورلد کپ کې غټو لوبډلو ته ماتې هم ورکوي. د پاکستان په شان لوبډلې ته، د انګلند په شان لوبډلې ته، د سریلانکا په شان، یعنی غټو لوبډلو ته په دې ورلد کپ کې چې کوم دی ماتې ورکړې ده. نو بالکل ملګرو په دې کې څه شک نشته چې افغانستان کرکټ ټیم په ډېر لږ وخت کې ترقی او پرمختګ وکړ او ډېر غټې لوبډلې شاته پرېښودې. که تاسو وګورئ نو افغانستان کرکټ ټیم ته په اوله کې ډېر زیات مشکلات وو. افغانستان کرکټ ټیم چې کوم دی په کال 2001 کې چې کوم دی د ICC پول ممبر جوړ شوی و. افغانستان کرکټ ملي لوبډلې په کال 2015 کې په ICC ون ډے ورلد کپ کې شرکت وکړو چې په دغه ورلد کپ کې افغانستان کرکټ ټیم په 9 میچونو کې صرف یو میچ وګاټو. بیا چې کوم دی افغانستان کرکټ لوبډلې په کال 2019 کې هم په ICC ون ډے ورلد کپ کې شرکت وکړو، ورلد کپ د فارې کوالیفای وکړه. په هغې کې افغانستان کرکټ ټیم 9 میچونه وبیلل او یو میچ یې هم ونه ګاټو. خو آخرکار بیا افغانستان کرکټ ټیم د دې مشکلاتو نه رابهر شو او افغانستان کرکټ ټیم په کال 2020 دویشتم او دریشتم کې د دنیا بهترین ټیم حساب شو. افغانستان کرکټ ټیم په ICC ورلد کپ 2023 یعنی هم په دې نړیوال جام کې غټو لوبډلو ته ماتې ورکړه چې ټوله دنیا یې حیران کړه چې دا نړیوال جام دا ورلد کپ 2023 د افغانستان کرکټ لوبډلې لپاره یو تاریخي ورلد کپ ثابت شو او غټو ټیمانو ته یې پکې ماتې ورکړه. څنګه چې تاسو ما ویل چې افغانستان کرکټ دومره غټ تاریخ نه لري، یعنی پوره 100 کال هم تاریخ نه لري، او بیا هم د افغانستان کرکټ ټیم سپین بالران چې کوم دی په ټوله دنیا کې، یعنی ټوله دنیا بهترین سپین بالران دي او د ټوله دنیا یو بهترین سپین بالینګ اٹیک ورسره دی. راشد خان، مجیب الرحمن، محمد نبی، نور احمد، وسی فاست بالران هم خدي، فضل حق فاروقي، نوین الحق، عظمت الله عمرزی ورسره د افغانستان بیټسمنان هم ډیر زبردست بیټینګ کوي. رحمان الله ګرباز، ابراهیم زدران. د افغانستان کرکټ ملي لوبډله اوس د دنیا په بهترین لوبډلو کې شمارېږي. افغانستان کرکټ ملي لوبډله په ډیر جوش او جذبې سره لوبه کوي، په ډیر جوش او جذبې سره میچ کوي. نو ان شاء الله او ورځ لري نه چې افغانستان کرکټ ټیم به د ایشیا نمبر 1 او تکړه لوبډله وي. نو افغانستان کرکټ ټیم چې اوس په دنیا کې ځلیږي او خلک یې تعریفونه کوي، نو په دې کې د افغانستان د پخوانو لوبغاړو غټ لاس دی. په اوس وخت کې چې محمد نبی د افغانستان په لوبډله کې شامل دی، محمد نبی د افغانستان د لوبډلې لپاره ډیر زیات خدمات دي. محمد نبی د افغانستان کرکټ ټیم یو لیجند آل راونډر لوبغاړی دی. نو چې افغانستان لوبډله څومره هم ترقی او پرمختګ کوي، زموږ پښتو ژبه ورسره هم پرمختګ کوي، نو موږ له پکار دي چې د افغانستان د ملي لوبډلې ملاتړ وکړو. نو کرکټ د مشقت او مهنت لوبه ده، نو څومره چې مهنت کوي نو بالکل ته به کرکټ په دنیا کې کامیابیږي او یو غټ نوم به جوړي. باقي داسې نور کرکټ معلوماتو لپاره زموږ سره اوسئ، ملاویږو بل ویډیو کې. د الله په امان.